السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زه یم ستاسو ورور ستاسو ملګری عبدالقدیر افریدي د ملنګیار ټي وي چینل نه. ملګرو، د مرحوم مفتی منیر شاکر صاحب د ښکلي بیان مې درته راوړی دی او راځئ چې په ګډه یې واورو. دا دی د مفتی منیر شاکر رحمت الله علیه ښایسته او ښکلی د توحید بیان. عبادت بد پلار هم نکے عبادت بد مور هم نکے اے خلقا عبادت بد استاز هم نکے د شیخ با هم نکے د لیڈر با هم نکے د حکمران با هم نکے د پیر با هم نکے او د مرشد با هم نکے د شیخانو بے هم نکے د مفتیانو بے هم نکے او د محققینو بے هم نکے د نیکانو بے هم نکے د بدانو بے هم نکوي. اے خلقا عبادت سے شہرے بلا چونو چرا خبر منل عبادت سے شہرے بلا چونو چرا خبر منل لکا عدی ابن حاتم رضی اللہ تعالی عنہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا پختن کڑیوا چه اے دا اللہ رسولا قرآن منگ نوئی چه تاسو خپلو مشرانو تا خدایانو آئے اے دا اللہ رسولا منگ خورتا رب ندی ویلی رسول اللہ ورطاو فرمائل چه کلا تاسو لخپل ملیانو آئی چه دا شے حلال دے نو تاسو بغیر دا تحقیق منے او کنا او چه در تا ملیانو باوی چه دا شے حلال دے نو تاسو با بلا چونو چرا منلاو کنا وی آو وی ہم دا عبادت تے ہم دا ربوبیت تے. اے خلقا کلچ ملا خبرو کی کلچ شیخ خبرو کی کلچ مفتی خبرو کی کلا دی مرشد خبرو کی کلا دی پیر خبرو کی کلا دی لیڈر خبرو کی نو تد اللہ کلام سرداغ خبرو تلا کچر دا اللہ خبر سر برابر وا ورطا ہوایا چے ابا جانا لبائک مورتا ہوایا چے لبائک خزیتا ہوایا چے ڈیرا خدام ستا خبرہ جائز خبر دا تا مانا جامع گفتیری وغد تن پٹولو دا پارا یو فرد شہرے اللہ حکم دے چه تاسو خزی سرا خسلوک کوئے او جائز خبر منے لور درتا ہوئی بچ ابا مالا فلان د سر لو پٹھا راوڑا د قرآن سر و تعالی بالکل جائز سوال دے دے لوری دا با بالکل و منم ماتا رب ویلی دی چے وی منا نو د چاچے تا جائز خبر منے دا تا دا حق سڑی نمنے بلکہ د چا منے لک پزور وایا حقیقت کے د چا منے تا تپلار وی چی بچیا راشا کینا بچیا فلنی زیل مزا تا د پلار خبر منے دا حقیقت کے تد پلار نمانے دا تد چا منے زکا چے تاتا اللہ ویلی دی چے و بالوالدین احسانا. اے خلقا مورو پلار سرخی گڑکوے جائزہ خبر منے نو چے کلا در تڅوک ناروا خبرو کی او تا قرآن سرو تللام چادر توی جناب علی مالا شراب راوڑا یرجی مالا نسوار راوڑا مالا چرس راوڑا مالا بنگ راوڑا مالا افیم راوڑا مالا سگرٹ راوڑا مالا برود راوڑا مالا ٹوپک راوڑا چفلنے ور باندے ہو علماء نو تپوشا چھ زمان رب دا سیزون منکڑی چھ ناروا خبر بد چان منے. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق. اے خلقا دا مخلوق تاسو آغا خبرہ آغا اطاعت مکوے کم اطاعت چھے دا اللہ پا نافرمانے باندے تا مجبور کی کلا کم سیز کے چھے دا رب العالمین نافرمانی رازی نو دا مخلوق با آغا خبرہ لگ پزورو آئے دا مخلوق با آغا خبرہ دا خلق و تا لیڈران برا پا سٹیج باندے ولاڑوی او استازان و شیخان پا سٹیج باندے ولاڑوی دا خلق الاول مسکو لگئی.
اے خلقا زمو په هغو بیماریو باندې پویوما چې والله هغې بیماری ته نن سبا مولیان ګوتې نه وروړي خلق وایي چې بت پرستی هغه هندوستان والا بت پرستی ده یره جی د غیر الله عبادت د قبر عبادت بس د غیر الله عبادت دی او په اشاعت توحید و سنت کې دا مشهور ده چې د پیر عبادت بس دا ناروا عبادت دی اے خلقا د خپل استادانو د خپل شیخانو د خپل لیډرانو زیات تعظیم کول غلوف تعظیم کول او سپینګیره سړی براشي یو کشر سړی له چاپی لګئی اے خلقا دا غلوف تعظیم دا دې تروان کړي به دنه طرف تا ستا ضمیر مړ کړي رو رو تیرېږي نن دې دا برداشت کو چې تم مشر کشر له چاپی لګئی او رو رو بارستو بیا مخکې کېږي ناروا خبره به هم منی چاپے کی گورا دا دی زنگون برا او دا دی ناف نلاندے عورت غلیظہ دے خلق پدے باندے ہم گوتی وہی یو شیخ یو مشر یو مولا دا نوائی چھ دا حرام دے ولی چھ کلا مولا پخپلا ناروا کار کئی نو خلق وہی چھ دا دا ثواب کار دے چشے وہی ارجی مولائی کئی زکز دے خلق توائما اے خلقو پسٹیج باندے دا چا نظمونو کی صفتو نمکوے دا صفتونو لائق ذات سوک دے اے خلقا تعریفونو دا پارا منگا تک اللہ جبر کڑی دا نو دے باندے بد چا تعریفون کہو دا اللہ تعریفون بکو منگ با مخلوق تا زندہ باد نوائیو منیر شاکر تا با زندہ باد نوائیو عالم چے کل ناس پی دا اللہ دا دین خبر کئی دا رب دا کتاب خبر کئی او مولا گوٹ کیسے براشی پدے زیبان دے تاسو آگا بیان تس نس کے درہم برہم یہ کے او نارا تکبیر پک شروع کے اے خلقا تاسو ندی اوری دلی قرآن ہوئی چھ کفارو بداوی چھ والغو فیہ لعلکم تغلبون اے اشاعتیانو سترگی خم ندی وطلی دا اللہ بندگانو قرآن ویلی دی چھ دا قرآن پا وقت کے شور کا ولد چاوتی ردا لگ پزور وائے دا قرآن دا بیان پا وقت کی چغی وحل شور کول دا چاوتی ردا دا کافرانو وتی ردا دا چاوتی ردا لگ پزور وائے دا چا طریقہ دا مڑا چھ دمرا تیزم نیویلی چھ دی سٹیج نا یو خواب بلخوانیوی اوری دلینو نمخ کیزو پا ایمان وائے دا قرآن دا بیان پا وقت کے قرآن سوئی چھ شور کول دا چا طریقہ دا ولی کوئے دا اللہ بندہ مولاتا خوچ زندہ بادو آئے لکچ بیزوتا یا مارتا بیمو آئے اگا نورم دا سنیخشی چھ خدے مو پدے باندے پکر لرا چھ مالا سلزل زندہ بادو آئے چھ یو نظم دے ہوئے آگا وہی چھ رباد قلندری سے پکر کے چھ یو لس نظمون نورم را پسے ہوئی اے خلقا دا عمر بالمعروف و دا نہی عن المنکر والا خلق پا ختم دلودی ما خبرک والا لیڈر با ادریگی خلقو پسی با مسکو لگئی ورطوئی بچے خلقو تاسو پخپل تنظیم باندے مین خلقے تاسو پخپلو مشرانو باندے مین خلقے خمس کا چھ خد مالش کی خد غٹی تا تیار کی بیا بدر توئی چھ زما عمر دے دا فلانے خبرہ نو تور توئی چھ لبیک اللہم لبیک وئی کنوائی اے دا اللہ بندہ تو دا مخلوق خبرہ دا خالق خبر سرا و تلا ورطا ہوایا چھ حضرت لیڈر صاحبہ منیٹر صاحبہ مشر صاحبہ استاد صاحبہ احترام دے پخپل زے مقام دے پخپل زے مرتبہ دے پخپل زے منگ بس سوچ ور باندیو کو قرآن و سنت سر بستا خبر اتلو کچر خوخم ہوا منگ بدرتا ہوا یو پینزو رزے پس لس رزے پس یا گنتا دوے پس یا شلو رزے پس منگ بدرتا ہوا یو چھ لبیک کچر دو قرآن و سنت خلاف ہوا نخپلی زڑے بورے دے و تڑازان سرے وڑا کلا چی مسلمانوں کے دا خبر پیدا شوے ندا اللہ فرمائی ابراہیم علیہ السلام دعا کئی وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام
اے خلقا چه د چا خبره بلا چونو چرا منی تش په خبره باندې منی تش آواز باندې منی صرف ټوپه ته ګوري چیر جی څنګه ټوپه په سر کړي وا ير جی غټ غټ بریتونه او سره ټوپه په سر کړي وا کګي بس دا مفتی منیر شاکر ده بالکل منګ ملګریو تا نه لوی مشرک بل نشتا تا نه لوی مشرک بل نا یاد و ساتا موحد جوړ شا جماعت شا تو توحید و سنت بنیاد یې خې شوی د توحید د پارا د جنت د غټلو د پارا جهنم نه بچ کې دلو د پارا د لیډرانو منلو د پارا اے خلقا د شیخانو د منلو د عبادت کولو د پارا د دې بنیاد نه دی خې شوی اے خلقا دا خبر تاسو له هیڅوک نه کوي او نه کولای شي ولې د مخلوق بندګي ډېره زیاته ده کم خلق چې ځان ته موحدین وای هغه هم دا یاد وساته هغه هم د اصنام او عبادت کوي صنم همدغسې یو بت وای کاغه ژوندی بت او کاغه مړ بت چې رب په مقابله کې ته خبره منې د قرآن په مقابله کې ته خبره منې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتو په مقابله کې ته خبره منې نو چې هغه درته وایي او ته پې لبیک وای د الله او رسول خبرې سره نه تلي همدې ته صنم وایي همدې ته بت وایي همدې ته غیر الله وایي اللہ فرمائی ابراہیم علیہ السلام دعا غواړي رب جعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام اے اللہ زما طول اولاد آل اے اللہ زما منلو والا کل تقین و نقین فهو آلی ہر څوک د منلو والا ربا د غیر اللہ د عبادت نے بچکا ربا بت پرست نے بچکا نقصان سے دے پکی جی دیکھ خودیرہ فائدہ دا خلق بقیدہ اخپلو استازان ہوتا اخپلو پیران ہوتا اخپلو لیڈران ہوتا دا یو زی خبرہ بل زی لوڑی اگا قرآن کی چی کمچ غلخوری حرام گرنلی شوی دا اگا دا اخپلو مشرانو دا پارا خلق کئی یو کنا خلقا پزور جواب را کے خلق کئی یو کنا یرا څه چل دے یرا جی خلق قرآن نمانی یرا جی بیدتیان قرآن نمانی ودا اللہ بندہ تخم واحدی تولی قرآن نمانی تولی تجسس کوي تولی چغل خوری کوي ولی د یو ملا خبره بل لوڑی ولی د یو مشر خبره بل لوڑی حقا خبره چراشی عمل ور باندې وکا وی منا ملګرتیا وکا اے خلقا د افراد ملګرتیا مکوي د چا ملګرتیا وکي بس اللہ جل جلالہ منگ خلد لدا ربا د مخلوق پا بندگے کے خودیر فیدی دی سڑے با پا سٹیج باندے ناشوی د سڑی با پا سٹیج نو ماغستلیشی مقربینو کی برازی ہے اللہ دیکھ خودیر فیدہ دا اللہ فرمائے رب انہن اضللن کثیرا من الناس اے خلقا ام دی بوت پرستے او ام دی بوت پرستے او دا دی بوتانو دے غیر اللہ دیر خلقو نلار غلط کڑے دا دیر خلقی گمراہ کڑی اے خلقا دا رب مقابلے کی دے ہچا نمنل دا توحید دے دا رب مقابلے کی دے ہچا خبر لتوجو نورکول دا دا قرآن مشن دے دا رب او دا رسول خبر مقابل کے دبلچا خبر لا صفر ویل دا جماعت شاعت توحید و سننا ٹارگٹ دے اے خلقہ دے جماعت بنیاد دے دا پارا اے خیشوے دے چی دا خلق و تعلق قرآن سر جوڑ شی چا سر جوڑ شی بعضی مولیان کوشش کئی چی دا خلق و تعلق ما سر جوڑ شی ایوہ خبر ای بلکی وی یرا جی امیر اطاعت یرا جی دا مشر اطاعت یرا جی دا استاز اطاعت نا
याद साता ला ताअत लिमखलूक फी मासियत الخالق कला چې د الله قرآن بیانای خلق لد چا پتا ورکوا لک پزور وا د چا پتا ورکوا اے خلقا خلق لخ پلا پتی مور کوي دا مور توای چې زګور داسې محترم زما خبر منه خلق تدا وایا چې خلق درب خبرو منه یاد وساته د مخلوق صفتنا پستی جنو باندې شروع دي دنیا یو بل طرف روانه ده آخری خبر در تکوم جماعت اشاعت توحید و سنت بنیاد ولی کې خوده شو زکه کې خوده شو مخ کی اول شرک او بدعت او د قرآن خلاف شروع شو نو چې کله د قرآن خلاف شروع شو علماء دیوبند ضرورت وګڼلو د دیوبند بنیاد کې خود چې د شرک دا کړه ختم شي د بدعات او دا تیارې ختم شي بیا چې کله علماء دیوبند توحید جنډه پور تکړه او د دنیا ګټ ګټ ته توحید ورسول د الله قرآن سره خلق جوړا وکړل رفتا رفتا تحریک کې سستی راغلا باطل خلق پکې پیدا شول هغوی خپل ځان ته مرکزیت حاصلول یره جی منګه د مرکز والای یره جی زما د ځای مرکز ده یره جی ز مشریما یو ځای کې مرکزیت بل ځای کې مرکزیت او د هیله اسکات دندې شروع شوه او د 12 ربیع الاول بدعات شروع شول سنت و نبات جمع ته خلق پر جمع دعا ته خلق پر بللو شول قبرونو طوافونه شروع شول نوم بد دیوبند اغسته کېده او کار بد بریلیت کېده نوم بد توحید اغسته کېده کار بد شرک کېده نوم بد سنت اغسته کېده او کار بد بدعاتو کېده زمنګ علماء مشران شیخ القرآن مولانا حسین علی الوانی رحمه الله شاگردان هغه د مولانا اعزاز علی رحمت الله علیه شاگردان هغوی را جمع شول وی هندوستان کې دیوبندیت خصی کار کئی بل ځای کې دیوبندیت خصی کار کئی خو زمنګا ملک پاکستان کې پنجاب کې او خیبر پختونخوا کې نوم د دیوبندیت اغسته کیږي کار پکې د شرک او بدعت او د بریلیت کیږي نو هغوی د جماعت اشاعت توحید و سنت بنیاد کې خود د داسې خلکو خلاف چې ځان ته دیوبند وایي پکې دیوبندیت ځان ته توحید و سنت والا وی پکې با توحید و سنت نن چې جماعت اشاعت توحید و سنت شپت کال خکارو کو باز عناصر پکې پیدا شوي هغوی د دې خبرو خیال نه ساتي من په خلکو باندې رب منلو هغه ځای باندې دوی بل مشرو منلو من په باندې محمد مصطفی سنت منل دوی پکې خپل شیخان او استادانو منل هغه د رب اطاعت هغه د خالق اطاعت هغه د قرآن اطاعت هغه د سنت اطاعت لګیاره ورورو کمیږي او بدعات زمون په پسټیجونو باندې را روان دي هارون هم اچولې کیږي زنده‌باد ناره زما مشر شیخ القرآن مولانا محمد طاهر نور الله مرقده چاغ په توحید باندې هډو کو هار غاړه لور چولې شوی هغه په کانو وشتلې شوی هغه د کلو شړلې شوی هغه لا کنځلې شوی هغه پسې بدر دی ویلې شوی اے خلق آغا جیل لا چولے شویو نن خود توحید و دو سنت پا نامہ باندی پیسے را جمع کی گی دا توحید و دو سنت پا نامہ باندی بنگلی جڑی گی دا توحید و دو سنت پا نامہ باندی اعلیٰ گاڑی آغستلے کی گی دا توحید گئے او مالا استقبال کوئے او نعرہ تکبیر نعرے لگوئے او ما باندی گولان را شوئے اے خلقا آغا وخرایات کے چی گولان نو کانی وریدل آغا وخرایات کے چی زندباد نو بلکہ کنزلی ویلے کے دی
هغه وخت کې زما شیخ القرآن مولانا محمد طاهر نور الله مرقده اعلان کړو چې زنده‌باد نعره د شرک نعره ده الله زنده‌باد دی همیشه به زنده‌باد همیشه چې ژوندی دی او ژوندی به وي هغه څوک دی نو کله چې هغه الله دی مخلوق ته زنده‌باد نعرې مه وهئ نن موږ باقاعده خلک مقرر کو یره جي سټیج باندې ودرېږه چې زه درځم نه زنده‌باد نعرې ولګوه څه چل دی یره جي دا خلک پې خفه شي نه رب پې خفه کېږي د خلقو د زړه وچوي لیکن رب خفه کولی اے خلق الله فرمایي چې ابراهیم علیه السلام دعا وغوښته چې الله زما امت د بت پرستی نه بچ کړي رب انهن اضللن کثیرا من الناس اے اللہ د دې غیر الله د عبادت نه دې بت پرستی ډېره دنیا خراب کړه نو قرآن تاسو له هغه ضرري څیزونه ښیي چې هغې سره دنیا او آخرت خرابېږي نو تاسو به د قرآن سره دا مینا او دا محبت قرآن سره به یې کوئ که ما سره او زما بل استاد سره به یې کوئ ستاسو د الله په دې کلام قسم وي که آخرت غواړئ چې جوړ کړئ که چرې تاسو حشر غواړئ چې جوړ کړئ که تاسو قبر غواړئ چې د عذابونو نه پې بچ شو رب سره او قرآن سره لو ولګوه شخصیاتو سره لو مه لګوه چې د ته په سټیج یو سړی ودرېږي ستاسو ما سره ډېره مینه ده دې باندې مه غولېږئ خلقه هر لیډر سره دا اوښکې ورسره دي هر مشر سره دا اوښکې ورسره دي په دې مه غولېږئ یاد وساته په تا صرف اور صرف رحمان خفه کېږي ته صرف اور صرف په رحمان ګران یې ستا په وجلو الله خفه کېږي الله وایي چې یو انسان څوک بغیر د قصاص بغیر د شرعي حق نه مړ کي هغه لکه دا ټول انسانیت قتل که په تا زه نه خفه کېږم په تا لیډر نه خفه کېږي لیډر دې د ځان دپاره استعمالوي ای ړندو خلقو څوک وپېژنئ الله وپېژنئ حق پرستی آواز کولو باوجود باطل مه جوړېږئ الله فرمایي رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس اے د سنگ مرمر کلی والا دی قرآن سرا نن بعد بمینا محبت پیدا کوي او کنا نا لسونه ټولو نکړل پورتا دی قرآن سره بمینا محبت پیدا کوي او کنا او دا پدې نه کیږي چې تشما شور وکړو تا واورېده ما چغې ووالې او ته خوشحاله شوې زه دې نشم خلاصولی د الله نه بعضې خلک به دې خلاصولی شي چې تا له غټې غټې خبرې کوي زه دې نشم خلاصولی وعده وکړئ د علماو سره د قرآن په مخ کې چې نن نه پس به د قرآن درسونو سره تعلق ساتئ خپلو جوماتونو کې به یې شروع کوئ ای خلقه بعضې ځایونو کې د قرآن په درس د قرآن تحریف کیږي درسونه هر چا شروع کړل ولې اوس پکې فایدې دي مخکې نقصانونه وو حضرت شیخ رحمه الله زمانه کې پې کاڼي ورېدل نن پې ګلونه خلک ورئ هر چا درس شروع کړی دی خو بعضې ځایونو کې د قرآن د درس په نوم تحریف کیږي که ما سره بدي شي په ما قرآن فټ کیږي که تا سره بدي شي په تا قرآن فټ کیږي که یو وړه هلک سره جګړه راشي په هغه قرآن فټ کیږي نه قرآن په شرک فټ کا قرآن په توحید فټ کا قرآن په بېدینۍ فټ کا قرآن په شخصیاتو مه فټ کوه خپل ذاتیاتو باندې مه فټ کوه الله سره وعده وکړې چې ای ربه تا به منو ستا قرآن به منو ستا د قرآن په مقابله کې به هېڅوک نه منو لاس پورته کې ووایه چې نن نه پس به د قرآن درسونه شروع کوو واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین اللهم صل